الحمد لله وحده لا شريك له، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا، الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. وقال تعالى في مقام آخر: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: افتحوا على صبيانكم أول كلمة بلا إله إلا الله. وأيضا قال: من ربى صغيرا حتى يقول لا إله إلا الله لم يحاسبه الله. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. زما محترمو، د سوچ مراسي د اولاد د اصلاح او د دینی تعلیم و تربیت په حواله مو خبره شروع کړې وه چې د اولاد صحیح تربیت کول، صحیح تعلیم ورکول، د اولاد اصلاح کول، دا د مور و پلار یو اهمه او بنیادی ذمہواری ده. قرآن کی هم دی طرف ته اشاره موجوده ده: یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا. الله فرمائی اے د ایمان خاوندانو، خپل ځان هم د جهنم د اور نه بچ کئ، خپل بال بچ اولاد هم د جهنم د اور نه بچ کئ. نو اولاد د جهنم نه ساتل، د جهنم د اور نه بچ کول، هم اولاد ته صحیح تعلیم او تربیت ورکول دي چې کله اولاد دیندارا او نیکو صالح جوړ شي نو یقینا دا به په خپله باندې د جهنم د اور نه او د الله د عذاب نه بچ شي. د دې وجه نه د حضرت علی رضی الله عنه فرمان ده:
علموا انفسکم و اهلیکم الخیر و ادبوهم پخپل باندې هم دین زده کوي او خپل اولاد ته هم دین وښایي نو پخپل باندې هم دین زده کول خپل اولاد له هم د دې تربیت ورکول دا د مور و پلار یوه اهمه او بنیادي ذمواري ده د دې وجې نه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما قول ده ادب ابنك فإنك مسؤول عنه ماذا أدبته وماذا علمته